د کینسر یو علاج چې ورته کیموتراپي ویلی شي، دې باره کې به نن تاسو معلومات اورئ. یو ملګري سوال کړی دی چې د کینسر مریض ویښته والوځي، دا ولې؟ دا د کینسر د وجې الوتي دي دا ویښته؟ نه، دا د علاج د وجې لاړو، د کیموتراپي د وجې دا ویښته وغورځېدو. کیموتراپي د ټوپک د شپېلۍ نه وتلی شوی کاړتوس دی. دا مخې ته نه ګوري چې ما ته دوست ولاړ دی او که دښمن ولاړ دی. یعنې د دې فایدې هم شته، خو د دې نقصانات هم شته. نقصانونو ته به هم ځان ټینګی او فایدې ته به هم ځان ټینګی. کیموتراپي د کینسر دپاره کیږي. د کیمو مطلب کیمیکل او د تراپي مطلب علاج. د کیمیکل په ذریعه باندې د کینسر علاج کول. دا کیموتراپي دا ډراپ چې د مریض ته لګېدلی دی، دته بس یو وینا شوې ده. په دې کې دننه یو کیمیکل پروت دی چې ته لاړ شه او د کینسر خلیې ونیسه ټینګې چې تقسیم نشي. تاسو ته ما دا ویلي دي چې د کینسر خلیې زر زر تقسیمیږي. اوس داسې ودرېږئ، ټول جسم ته وګورئ. فار ایگزامپل په جسم کې دننه د کینسر خلیې دي، رسولی ده، نو هغه زر زر تقسیمیږي که نه، نقصان جوړوي. خو آیا زمونږ په جسم کې قدرتي توګه باندې چېرته داسې ځایونه شته چې هلته هم زر زر تقسیم روان دی؟ او 15-16 داسې ځایونه دي چې هغه بالکل د کینسر په طریقه باندې زر زر تقسیمیږي، خلیې پکې زر زر تقسیمیږي. لکه ګورئ، په پیل نمبر باندې مونږ اچو کینسر. دا خلیې زر زر تقسیمیږي، که پیپړو کې لګېدلی، که معدې کې لګېدلی، که په کولمو کې لګېدلی دی، خو خلیې به زر زر تقسیمیږي. خو نمبر 2 هیر فالیکل. خپلو ویښتو ته وګورئ، هر ویښته د یو غار نه راوتی دی، دغې غار ته هیر فالیکل ویلی شي. په دغه هیر فالیکل کې چې دننه کمې خلیې پرتې دي، دا ډېره زر زر تقسیمیږي. نو ځکه زمونږ دا ویښته په مخ باندې روان دي، نن دومره دی ویښته، سبا دومره شو، بیا دومره شو، بیا دومره شو، زر زر تقسیمیږي. نمبر 3 هډوکو ته اوس لاندې کوز شئ، بون میرو ته. په دې کې کارخانه لګېدلې ده د سرې وینې دپاره او د سپینې وینې دپاره. زمونږ ټوله وینه د هډوکو نه راوځي، کارخانه ده، ټکه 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 وینه راغورځوي په مخه باندې، خلیې پکې زر زر تقسیمیږي. نمبر 4 کولمو کې دننه چې کم پلسټک راتاو دی، یعنې په پیپ کې دننه چې کم مخ جوړ دی د څه شي نه، د کومو خلیو نه، یا معدې کې یا کولمو کې، هر ځای کې چې دا برینې مخ دی، دغې ته ایپیتیلیل لایننګ ویلی شي. دا خلیې هم ډېره زر زر تقسیمیږي. نو دا مخ راغورځېږي، نوی مخ چړاویږي. سبا چې راپاسې بیډ شیټ چړاو شوی وي په کولمو د پاسه، بل سبا چې راپاسې بل بیډ شیټ چړاو شوی وي، دغه کولمې زر زر راغورځېږي چې تا ته انفیکشن ونیشي. دا یو نعمت دی. نمبر 5 ګونیډز، سپرمز او ایکس چې جوړیږي، دغه ځای کې هم ډېره زر زر خلیې تقسیمیږي. دا ټول علاقې چې کومې دي، دلته کې سیل ډیویژن ډېر تیز دی. او کیموتراپي کې کم دارو دي، دې کې کم کیمیکلز دي، دې کې هغه کیمیکلز دي چې دا به راځي د خلیې ډي ان اے ته به ننوځي او دغه ډي ان اے به نیسي، کلکه به یې ونیسي د مرۍ نه چې دا ډي ان اے تقسیم نشي، بچی وانه چي، ځکه چې سبا بیا دا سیل تقسیمیږي. چې دا ډي ان اے ونیوله، اوس دا خلیه سبا باندې تقسیمېدلی نشي، دا تقسیم بند شو، دا خلیه ونیول شوه، مړه شوه. خو اوس آیا دې کیموتراپي سترګې شته یا عقل یې شته چې دا فیصله وکړي چې زه به صرف د دې کینسر والا خلیې نیسمه، جبکې دا به هم نه نیسم، دا به هم نه نیسم، دا به هم نه نیسم او دا به هم نه نیسم؟ نه، دغه عقل پکې نشته ده. نو ځکه کیموتراپي ته ویلی شي چې دا څه شی دی؟ کنونشنل ټریټمنټ دی، روایتي علاج دی، یو کوشش دی، یو هڅه ده، پخوانی علاج دی. دا ډیر سپیسیفیک علاج نه دی. لکه دا د کینسر مریض دی، دته کیموتراپي کیږي. په دې ډراپ کې دننه یو کیمیکل پروت دی چې هغې ته ویلی شي ډاکسو روبیسین. دا د کیموتراپي یوه دوايي ده. لیکچر به شیر کوئ، ها کمنټس باندې ډېر وکړئ پلیز، بیا خرابي راځي. ډاکسو روبیسین دا یو کیموتراپي دوايي ده، دا اوس دته روانه شوله. خو اوس دې ډاکسو روبیسین غریب ته دا پته نشته چې زه به صرف کینسر ودروم که زه به نور ځایونه هم ودروم. بس دته صرف دا وینا شوې ده چې ورننوځه ډي ان اے ته، چې کوم ځای کې هم درته ډي ان اے میلاویږي چې تقسیم درنه نشي ډي ان اے. اوس دغه ډاکسو روبیسین چې کومه دوايي ده، دا والی فار ایگزامپل دې سره مونږ خبرې کوو، بچیه ته لاړ شه دې رسولی ته ځان ورسوه او دلته چې څومره سیل ډیویژن روان دی هغه ودروئ. دا به اوس ما ته اواز راکوي، بابا جانه زه به لاړ شم، زه به دا رسولی ودروم، خو ما ته ګوره دا پته نه لګي چې کینسر څه شی دی او نارمل څه شی دی، یعنې زه به صرف سیل ډیویژن ودروم. نو دا دلته لاړ شي، سیل ډیویژن دلته مودروي، خو هلته هیر فالیکل ته رسېدلی دی، هلته هم سیل ډیویژن ډېر په تیزۍ سره روان دی، نو دلته یې ودرولو.
او دلته په دې کولمو کې چې کوم سیل ډیویژن روان د اپیتیلیل لایننګ زر زر جوړیږي هغه یې ودرولو. په معدې کې چې کوم سیل ډیویژن روان د اپیتیلیل لایننګ زر زر جوړیږي هغه یې ودرولو. او دلته د اډوکو تم ننوتي ده، په دې کې چې دننه کارخانه لګېدلې ده ټکه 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 چې کوم سټیم سیلز دلته پراته دي چې کوم آر بي سي جوړی او ډبلیو بي سي جوړی هغه یې هم ودرولو. نو بابا جانا ما ته دا پته نه لګي چې کینسر سیل څه شی دی، بس ما ته صرف دا وینا شوي ده چې ته ننوځه خولې ته او دې کې دننه دا ډي ان اے ودروه چې دې ته ویلی شي ډي ان اے انټرکلیشن. بس ته صرف دا کار وکړه، یعنې ډي ان اے ټینګه ونیسه او ورسره دلته یو انزایم راځي د ډي ان اے تقسیمېدو په دوران کې چې هغه د ډي ان اے په تقسیمېدو کې ډېر مددګار ثابتېږي. هغه ډي ان اے ته ویل هغه انزایم ته ویلی شي ټوپو آیسومیریز 2. بس ما ته دا وینا شوي ده چې ته د ډي ان اے ته ورننوځه، انټرکلیشن وکړه او ته دا ټوپو آیسومیریز د غړی نه ونیسه چې دا ته څه کوې. دا دواړه کارونه دا کیموتراپي دغه کیمیکل دا کار کوي چې کله دا کارونه دواړه وکړو دا خوليه ودرېدله په ځای باندې. خو اوس دغه کار یعنی د سیل ډیویژن د خوليه د تقسیم دلته هم په تیزۍ روان دی، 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 دلته هم په تیزۍ روان دی. نو د کینسر نیو سره سره ویښته هم وغورځولو، په کولمو کې هم زخم ولګېدو، په معدې کې هم زخم ولګېدو، په خولې کې هم زخم ولګېدو، خولې کې هم کله کله زخم لګي. او دلته د اډوکو ته چې ورننوتو نو هغه میندې مړې کړلې چې کومو نه به وینه جوړېدله، نو سره وینه هم راوغورځېدله، سپینه وینه هم راوغورځېده، پلیټلیټس هم راوغورځېدو. د کینسر د مریضو د درې وړه سامان راغورځېږي ځکه چې د کیموتراپي هغه ډرګ دې ته ورننوتی دی او سټیم سیلز هیمټوپویټک سټیم سیلز یې نیولي دي چې تر څو پرې د کیموتراپي دته چړاویږي نو دا کارونه به په ده کې روان وي. نو ځکه چې چاته کیموتراپي دا ډراپ چړاو شي نو بیا ورته ووایي چې زه اوس ته لاړ شه 25 ورځې دمه وکړه او بل ډراپ ته به بیا 13 ورځې یا 20 ورځې پس راشي. دا ورته ولې ووایي؟ دا ورته ځکه ووایي چې دې ډراپ خو دغه کینسر خلیې څه ناسم مړۍ کې ونیولې خو تا کې نور لانجې جوړې کړې، نو په کار ده چې دا تا ته اوس 25 ورځې وقفه میلاو شي چې ویښته دې هم لږ لږ ښه شي، سپرمز یا ایګز دې هم لږې لږې ښه شي، بون میرو یعنې وینه دې راوغورځېده چې دغه وینه دې هم لږه لږه ښه شي، خوراک مراک هم ورته ریکمنډ کړي، څه ګروت فیکټرز هم ورته ورکړي چې دا هم وخوره چې دا نور نقصان در کې کم وشو چې دا راکور شي. بیا ورته 13 ورځې پس بیا ډراپ چړاو کړي. دا اوس یو کوشش دی، مجبوري ده. دا کیموتراپي اصل کې دا یوه مجبوري ده په ډېرو کیسونو کې، په کینسر کیسونو کې مجبوري ځکه ده چې که اوس ته ووایې چې یاره کیموتراپي نه کوو دا خو ډېر خراب شی دی چې دا کارونه کوي، ښه ټیک شو بس مې کوه هلکه کیموتراپي نه کوو، لرې کوي ورکې کوي، دا ویښته هم غورځوي، دا کولمو کې هم زخم لګوي، دا وینه هم راغورځوي، ما خو وینه اوس نه جوړېږي د دې د وجې مې کوه. اوس کینسر سره به څه کوو؟ کیموتراپي خو مونږ نه کوو، کینسر په مخ باندې روان دی. نو چې په مخ باندې روان دی خو مطلب دا چې کس مرګ ته روان دی. نو اوس مرګ خو څوک نه قبلوي که نه، یی چې ویښته مې د وغورځېږي خیر دی، کولمو کې که مې زخم نیم جوړ شو خیر دی، که وینه مې راکمیږي وخت سره خیر دی، خو چې غټه مسله راکې را نشي نو بیګر ریسک یعنی غټ نقصان او وړوکی نقصان دې ځای ته کتل کیږي چې زه وړوکی نقصان به قبول کم خو چې غټ نقصان به ملاو نشي. دا کې خو دا کنونشنل علاج دی. نو ځکه کیموتراپي نه علاوه چې ښه علاجونه کم نور دي د کیموتراپي سره هغه به څه شی وي؟ هغه به وي ګوره علاج نمبر 1 ټارګیټډ تھراپي. ټارګیټډ تھراپي څه مطلب؟ چې کوم کینسر که لګېدلی دی په کولمو کې او زه د کیموتراپي دوایي ور اچوم دته او دغه کیموتراپي دوایي په ټول جسم کې دغه کاروایي کوي چې کوم مونږ وویله، نو هغه بجای د دې چې مونږ داسې کار وکړو مونږ داسې یوه دوایي جوړو چې هغې دوایي کې چې دا کوم کیمیکل پروت دی دغه کیمیکل ورشي او صرف دغه د رسولۍ والا چې کومې خوليې دي په هغې د پاسه بدل پروټینز پراته دي دغه پروټینز وپېژني او په دې باندې اړم شي، ټارګیټ یې کړي، دې ته ټارګیټډ تھراپي ویل شي. دا 1. نمبر 2 مونږ به کوو ایمیونو تھراپي. ایمیونو تھراپي څه مطلب دی؟
خپل فوج ته به وینا کول غواړي چې به په جسم کې کینسر لګېدلی دی، لهذا تاسو راشئ کولمو باندې سوچ وکئ، په دې کې دشمن پروت دی، په دې کې لیونۍ خلیې پرتې دي. خپلو کپتانانو ته جرنیلانو ته ویل غواړي، ای ته جولۍ نیول غواړي چې کولمو ته راشئ، کولمو ته راشئ، کولمو ته راشئ، دلته مسله روانه ده. دې ته ایمیونو تھراپي ویلی شي. خپل فوج ته وینا کول، هغوی خبرول، ای ته سوال کول، هغوی ته ټریننګ ورکول چې راشئ د دې کینسر خلاف جنگ شروع کوي. دا ډېر ښکلې تھراپي ده، ایمیونو تھراپي، په دې ډېر کار روان دی. نمبر 3 دې ته به وایي انټي باډي ډرګ کنجوګیټ ټریټمنټ. اوس د دې څه مطلب؟ په لیبارټرۍ کې ما جوړه کړې دا یوه انټي باډي، دا انټي باډي ما جوړه کړې سپیسیفیک، چې دا به انټي باډي به اخکه کینسر خولیو ته ځان رسوي، بل ځای ته به نه ځي، دغه ځای ته به ځان رسوي د کینسر والا. هیلتي سیل سره یې څه کار نشته، خو د دې انټي باډي په لکۍ باندې ما یو کیمیکل لګولی دی، دا ډېره مطلبي ده. نو اوس انټي باډي ډرګ او کنجوګیټ مطلب کمپلیکس جوړه. نو د انټي باډي او د ډرګ جوړه مې روانه کله وینې ته مې واچوله، دغه انټي باډي خاص کولمو ته ځان ورسو او په دې ځای د پاسه ولګېده. نو په لکۍ ورته ما ډرګ لګولی دی، دوایي مې ورته لګولې ده، دغه دوایي دې ته ورننوته او دا خولې مړه کړه. انټي باډي ډرګ کنجوګیټ دا علاج دی. یو علاج بل دی چې په پنډۍ کې یو کس ټیک شوی هم دی، داسې خبرونه به تاسو اورېدلي وي، په دغې باندې به خبره کوو او ډېر ښکلی علاج دی، امرجنګ علاج دی او دغې ته وایي کار ټي سیل تھراپي. د دې څه مطلب دی؟ کایمریک انټیجن ریسپټر ټي سیل تھراپي. دا به وایو خیر دی چې کوم ټي سیل دی په دې د پاسه باندې ما یو جینیټیک انجینیرینګ په تھرو باندې ما یو ریسپټر جوړ کړی دی چې هغې ته CAR ریسپټر ویلی شي. ټول مطلب په دې ریسپټر کې دی. دا ریسپټر به لړاویږي د دې کینسر خلاف. دا کینسر خولیه چې کومه ده دا به دا ریسپټر پیژني، او چونکې دا خو زما جرنیل سیل دی، ټي سیل دی، دا به په باندې بیا ورځي او دا به د دې علاج کوي، مړ کوي به. دا اصل کې ایمیونو تھراپي ده. زما خپل جرنیل مې هغې ته مې ټریننګ ورکړی دی. نو کار ټي سیل تھراپي د دې یو مریض ټیک شوی دی په پنډۍ کې، په 14 ورځو کې د کینسر نه ټیک شوی دی. داسې دا خبر به تاسو اورېدلی وي په بون میرو ټرانسپلانټ سنټر کې. دې باندې به انشاءالله خبره کوو. دا د کینسر ماډرن علاجونه دي. کیموتھراپي چې کوم دی دا کنونشنل علاج دی، کیموتھراپي یا ریډیو تھراپي. کوشش دی، هڅه ده، د ګټې سره سره نقصان هم سوا دی. ګټه هم سوا ده، کیدای شي چې سوا شي، لکه بعضې کیسونو کې د کیموتھراپي ښه ګټه ده، لکه پروسټیټ کینسر شو یا ټیسټیکولر کینسر شو، دغه ځایونو کې کیموتھراپي ډېر ښه کار کوي. خو دا چې کوم غټ کینسرونه دي چې په ټول جسم کې خور شي، یعنی د بلډ کینسر، بون کینسر، بریسټ کینسر، په دغه حواله سره چې کوم کیموتھراپي دی هغه خولیې هم مړې کوي د کینسر والا، خو ورسره نارمل خولیې هم ودرېي مړې کوي. بیا به د هغې ته 25 ورځې انتظار کوي چې دا کم نقصان وشو چې دا څه ناڅه راکور شي. نو د کم کینسر مریض چې سر نه ویښته وغورځېږي دا د کیموتھراپي د وجې وغورځېږي او دا ریکور کېږي. بیا که مریض ټیک شو، کیموتھراپي بند شوله، ختمه شوله، ودرېدله، بس کیموتھراپي ضرورت نشته دی، نو دغه ویښته که ډېر خراب شوي نه وي، فولیکلز یې ډسټروی شوي نه وي، ختم شوي نه وي، نو دغه دا ویښته دوباره هم راخیږي، بیا راخیږي. تھینک یو ویری مچ.